هغه پیاز کوم دی پیاز هغه دی مچر پسه کې وینځو ورته کړو ورګر شي نه ها ورګې وو سر کوړو کې ده دې باندې کې سړي هغه ونن د مې راغې کې دنه پخلې زه ته دغه وړه ته دا سلندر وړه باندې ته دا څه ته مخکې دا شی وایو ترې څه ما چې څه نه کوي هغه دا نه دا دا په خپل ماسته ورته وړي امیر دا ورشته دا وړه وړه دا دې باران انداز نه سوي بسم الله وروړه مو سي سي راځي باران انداز نه شته وروړه تر مو په نو سې ټکړای کوي سر ځوندای کی به وغه باندې سر کړای کی وغه به راستي ها مو په کلا هغه څنګه دلر نیو تصویر والا اخ په مدام کیسه بخګه چې خوري بخې ها لن داسې ښه شروع وکړه کنه نو ډېر لري په سړي سر نه ګرځي ډېر لري مزه خلک راځي ټول مرګ لري په ګرځي فان دې فرول دي سي